کچېرې تاسې یوټیوب چینل لرئ یا بلاګ لرئ یا همدارنګه تاسې فیسبوک پیج لرئ او تاسې مختلفه قسمه ډیزاینز تصویرونه پکې شیر کوئ یا د یو لیکنې سره تاسې غواړئ چې یو تصویر خپله جوړ کړئ او هغې لیکنې سره تاسې پبلش کړئ او فوټوشاپ باندې هم نه پوهیږئ نو تاسې کولی شئ چې په کانوا کې آنلاین ویب سایټ ده چې ډیر په اسانۍ سره سایز یې تیار جوړ وي پوسټر لپاره د یوټیوب تمنیل لپاره یا د نور حتی کې لوګو هم تاسې کولی شئ چې په دې کې جوړ کړئ او که چېرته تاسې غواړئ چې فوټوشاپ زده کړئ په ulearner.com کې له مخکې نه یو استاد ډېر ښه کورس ثبت کړی تاسې کولی شئ چې هغه وګورئ که چېرته تاسې ویډیو ایډیټینګ زده کول غواړئ همچنان په ulearner.com کې هغه تاسې زده کولی شئ نور مختلفه قسمه کورسونه په ulearner.com کې شته ده چې تاسې کولی شئ چې ډېر کم فیس باندې تاسې ټول کورسونو ته لاسرسی ولرئ نو اوس راځو موږ کانوا ته چې په کانوا کې به تاسو څنګه اکاونټ جوړوئ او څنګه به تاسې پکې خپل تصویرونه یا بینر یا هر قسمه تاسې ډیزاین ډېر په اسانۍ سره ډېر په کم وخت کې تاسې کولی شئ جوړ کړئ او ډاونلوډ یې کړئ او استفاده کولی شئ ښه نو زه راغلم خپل د لیپټاپ سکرین ته زه به دلته یو اکاونټ اوپن کم براوزر به اوپن کم زه دلته راځم په ګوګل کې هم تاسو سرچ کولی شئ زه ګوګل سرچ کوم مثال google.com یا تاسې په همدلته په ایډرس بار کې هم سرچ کولی شئ که تاسې لیپټاپ نه لرئ نو تاسې موبایل کې هم چنان دا کار کولی شئ عینې طریقه یې ده ګوګل ته به تاسې لاړ شئ تاسې به ولیکئ canva.com canva.com چې تاسې ولیکه سرچ به یې کوئ په دې ځای کې به تاسو ته کانوا ویب سایټ راښکاره شي تاسې به په دې باندې کلیک کوئ تر ټولو نه لومړی کوشش وکړئ چې تاسې پکې اکاونټ جوړ کړئ چې دلته ماته وایي هم چې تاسې په خپل ایمیل باندې کنټینیو کولی شئ که چېرته تاسو ته دا نه ښکاره کېږي نو ساین اپ باندې به کلیک وکړئ دلته هم تاسو ته معلومیږي چې ساین اپ ویت ګوګل ساین اپ ویت فیسبوک ساین اپ ویت ایمیل نو زه څه کوم زه ډایرکټ راځم ساین اپ ویت ګوګل باندې کلیک کوم نو په دې ځای کې به مانه د خپل ایمیل ویریفیکیشن غواړي زه راځم دا کلیک کوم او زه به زما اکاونټ به جوړ شي یعنې فقط په یو کلیک سره به زما اکاونټ مکمل جوړ شي په دې ځای کې به دا لوډینګ خلاص شي دلته تاسو ته وایي چې what will you be using for Canva د څه په خاطر باندې به استفاده کوئ ټیچر پرسنل لارج کمپنی سمال بزنس نن پروفیټ اور چیریټي سټوډنټ که چېرته تاسې سټوډنټس یاستئ دلته به دا پکې انتخاب کوئ پرسنل هر یو چې تاسو سره جوړ راځي نو هغه به تاسې انتخابوئ زه څه کوم په دې ځای کې پرسنل انتخابوم ښه په دې ځای کې تاسو ته وایي که چېرته تاسې هغه ډیزاینونه استفاده کوئ چې کوم پریمیم وي یا د بل چا لخوا جوړ شوي وي هغوی خرڅول غواړي نو کولی شئ تاسې دلته پیسې ورکړئ او لاګین شئ که چېرته تاسې پیسې نه ورکول غواړئ نو دلته ورته ووایئ چې میبي لیټر نو دلته تاسو ته هغه ډیزاینونه راښکاره کېږي چې تاسې ځان لپاره جوړولی شئ که دلته تاسې راشئ یو می وانټ ټو ټرای بوک فوټو بوک پریزنټیشن ویډیو انسټاګرام پوسټر لوګو که چېرته په دلته زه راسم نور مختلفه قسمه ماته ښکاره کېږي فیسبوک پوسټ A4 ډاکومنټ همدارنګه نور مختلفه قسم حتی کې ریزومي یعنی خپله سی وي هم تاسې له دې ځای نه کولی شئ چې جوړه کړئ زه څه کوم زه راځم یوټیوب تمنیل جوړوم ګورئ په دې اخر کې تاسو ته ښکاره کېږي یوټیوب تمنیل که چېرته دلته تاسو ته نه راښکاره کېږي نو په دې ځای کې هم تاسې کولی شئ چې سرچ کړئ یوټیوب تمنیل په دې ځای کې مختلف هغوی د دوی فیچرز دي زه راځم په دې یوټیوب تمنیل باندې کلیک کوم چې کله ما کلیک وکړه ما ته به هغه صفحه راښکاره شي له کوم ځای نه چې زه کولی شم چې تصویر ځان ته ډیزاین کړم دا زه به نیکسټ کوم نیکسټ همدارنګه ګاټ اټ ښه چې هر کله تاسو دې صفحې ته راغلی ضرور نه ده چې تاسې دلته پکې سایز انتخاب کړئ چې د یوټیوب تمنیل لپاره کوم سایز ده ځکه چې موږ هغلته پکې هغه سایز انتخاب کړ چې یوټیوب تمنیل نو دلته په خپله هغه سایز موږ ته راښکاره کېږي ښه اوس که چېرته زه د یو څه په اړه باندې ویډیو جوړوم زه راځم چې کوم ګوګل کې مثال زه غواړم چې د ایډسنس په اړه باندې ویډیو ما ثبت کړې ده د هغې لپاره تمنیل جوړ کړم نو زه چې کوم ایډسنس سرچ کوم په ګوګل کې تر څو پورې یو تصویرونه زه واخلم
او کولای شم په خپل تملیل کې اضافه کړم. دلته وګورئ مختلفه قسمه تصویرونه تاسو ته راښکاره کیږي. زه راځم مثال د ګوګل ایډسنس دا لوګو اخلم. دا له دې ځای نه تاسې کش کې ډیسکټاپ سر ته اچولی شئ په دې شکل باندې. بل تصویر هم تاسې اخلئ ګوګل ایډسنس انکم مثال. دلته به د ډېرو خلکو هغه تصویرونه تاسو ته ښکاره شي چې هغوی خپل انکم شیر کړی ده. زه څه شی کوم مثال دغه یو تصویر ده دا زه راخلم دا هم په خپل په دې ډیزاین کې استفاده کوم. نو اوس څه شی کوم دغه تصویرونه ما واخیستل له هغې وروسته به تاسې راشئ ګورئ دلته ټمپلیټس تاسو ته ښکاره کیږي. تاسې کولی شئ تیار ټمپلیټ په دې ځای کې انتخاب کړئ. زه به یو ټمپلیټ ورباندې اپلای کړم بیا وروسته بیرته چې کولی شئ چینج کړو. په دې ځای کې ګوره که چېرته تاسې ورباندې کرسر ویسئ دلته لیکلي چې فري یعنې فري تاسې استفاده کولی شئ. خو دلته یې ورسره لیکلي پرو یعنې پرو مطلب دا ده که چېرته تاسې پیسې ورکړې وي دوی ته نو دا هم تاسې استفاده کولی شئ. که پیسې مو نه وي ورکړي نو تاسې د فري نه استفاده کوئ. زه راځم مثال دغه ډیزاین زما خوښ شو زه راځم په دې باندې فقط یو کلیک کوم. چې کله ما ورباندې کلیک وکړ دغه ډیزاین به په دې ځای کې اپلای شي. اوس به څه کېږي ګورئ دغلته ټیکس هم تاسې چینج کولی شئ په دې پورته برخه کې دا لوګو همدارنګه دا لاندې تصویر په دې ځای کې د ټیکس دي. یعنې تیار یو جوړ شوی ډیزاین ده چې مخکې نه یو چا جوړ کړی ده دا موږ ورباندې اپلای کړو په دې کې موږ چینج راوړلی شو. همچنان دلته لاندې نور تصویرونه دي نور ډیزاینونه دي مختلفه قسمه. که زه راشم یو بل ډیزاین به هم ورباندې اپلای کړم تاسو ته به معلومه شي چې موږ کولی شو مختلف قسمه ډیزاینونه ورباندې اپلای کړو. زه به په همدې ځای کې راشم دا ټول پرو دی یعنې باید تاسې پیسې ورکړي اوسي. ښه په همدې ځای کې زه راځم مثال په دې باندې ما کلیک وکړه چې کله زه کلیک کړم دلته دا ډیزاین به ورباندې اپلای شي. نو همدغه ډیزاین زه راځم په دې کې دا انتخابوم. اوس چې کومه دلته ایلیمنټس دي موږ سره ایلیمنټس مطلب دا ده چې تاسې کولی شئ مختلفه شیپس پکې استفاده کوئ. بعضې فري تصویرونه دي یعنې هغه هم تاسې کولی شئ په خپل تملیل کې استفاده کوئ. که چېرته تاسې استفاده کوئ زه غواړم چې دغه کوم سرکل چې ماته ښکاره کېږي یا دایره په شکل باندې دا زه فقط له دې ځای نه راکشوم او په دلته یې په دې شکل باندې پرېږدم. د دې زه کلر چینج کولی شم له دې ځای نه مثال دا کلر ورته اخلئ وایټ کلر ورته اخلئ هر یو کلر چې ورسره مناسب وي زه کولی شم چې دا په هماغه شکل باندې جوړ کړم. همدارنګه دلته پوزیشن ده چې کوم ځای ته تاسې وړل غواړئ دلته یې په ورسره هغه ټرانسپیرنسي ده ټرانسپیرنسي هم تاسې په دې شکل باندې جوړولی شئ. زه به اوس لپاره دا ډیلیټ کړم فقط تاسو ته مې ښوده ځکه د ډیزاین سره دا جوړ نه راځي. بل پکې دی اپلوډ مطلب دا دی چې تاسې کوم تصویرونه لرئ هغه اپلوډ کړئ او په دې ډیزاین کې استفاده کړئ. دلته ریکارډ یور سیلف اپلوډ میډیا زه راځم اپلوډ میډیا باندې کلیک کوم. اوس ډیسکټاپ سر ته راځم هغه تصویرونه چې کوم مخکې ما واخیستل هغه به اوس په دې ځای کې استفاده کړئ. یو دا تصویر و او بل ورسره د ګوګل ایډسنس هغه لوګو وه. نو زه څه کوم دا تصویرونه چې کله اپلوډ شي زه کولی شم چې دا راوړم په دې ځای کې یې ګورئ پرېږدم. ګورئ دا تیار ډیزاین ده دا تاسې کولی شئ ډبل کلیک چې ورباندې وکړئ دلته هم تاسو په دې شکل باندې جوړیږي. ښه اوس چې کوم دا لوګو پکې اضافه ده فقط په کیبورډ کې ډیلیټ باندې کلیک کوم دا به ډیلیټ شي دا هم ورسره ډیلیټ کوم. صحیح شوه. دلته تاسې کولی شئ چې دا چینج کړئ. زه راځم چې مای ایډسنس انکم دا تاسې لیکلی شئ کلر یې هم چینج کولی شئ له دې ځای نه سایز یې هم کمولی زیاتولی شئ له دې ځای نه. همچنان د دې تاسې کولی شئ چې فنټ سټایل چینج کړئ پوزیشن یې تاسې له دې ځای نه الایمنټ یې جوړولی شئ. همدارنګه دا نور مختلفه ډیزاینونه لکه که چېرته تاسې د ورډ نه استفاده کړې وي نو په دې به پوه شئ ایټالیک کلر وغیره. همچنان دغه بیکګراؤنډ کې چې کوم کلر تاسو ته ښکاره کېږي دا هم تاسې کولی شئ چینج کړئ. زه راځم مثال دغه کلر ورته انتخابوم ځکه چې دا د دې کلر سره تیار میچینګ کوي. همچنان دغه لاندې کوم ډیزاین چې دا زما نه ده په کار زه فقط ډیلیټ بټن وهم دا به ډیلیټ کېږي. دا هم زما نه دی په کار دا هم زه ورڅخه لرې کوم. اوس چې کومه هغه لوګو د ایډسنس دا هم زه راوړم دلته یې خوشې کوم دلته یې پرېږدم. دا تاسې له دې ځای نه سایز هم ورته وړکی کولی شئ
زه راځم دا لږ پورته دې ساحې ته راوړم ورسره څنګ کې د دې سایز به لږ کم کړو یا فقط دغه مای ورڅخه زه لرې کوم تر څو دغه ټکس هغه سایز یې برابر شي. دا هم زه الاینمنټ د سنټر ته کوم دا به زه دلته راوړم دا هم اضافي ده که چېرته تاسې خپل د بلاګ یا خپل نوم لیکل غواړئ نو کولی شئ تاسې دلته خپل نوم ولیکئ. دا هم ورڅخه زه ډیلیټ کوم دا به لږ څه لاندې راوړم دا هم زه کولی شم په دې شکل باندې لاندې راوړم. هر کله چې تاسې یو خپل ډیزاین مکمل د یوټیوب تمنیل جوړ کړ فاینل شو هر څه پکې تاسې وکړل هغې وروسته به تاسې په دې ډاونلوډ بټن باندې کلیک کوئ. کله چې تاسې ډاونلوډ بټن باندې کلیک وکړو نو دې درته پی ان جي سجیشن درکوي چې تاسې پی ان جي کې ډاونلوډ کړئ نو تاسې کولی شئ ډاونلوډ بټن باندې فقط کلیک کوئ. چې کله تاسې ډاونلوډ بټن باندې کلیک وکړو نو دا تصویر به تاسو سره ډاونلوډ شي. اوس زه راځم دا ما سره ډاونلوډ شو ډیسکټاپ په سر یې زه دلته اچوم. بیا زه دا کولی شم چې په خپل یوټیوب ویډیو تمنیل کې دا استفاده کړم. یعنی دا خو ما ډېر په کم وخت کې البته جوړ کړ ډېر ډیزاین ته ونه کتل نو تاسې کولی شئ ډېر ښایسته ډیزاین د کانوا په واسطه باندې جوړ کړئ. همچنان دلته تاسې کولی شئ ځان لپاره سټوریز جوړ د انسټاګرام سټوري جوړ کړئ یا هم فیسبوک سټوري جوړ کړئ له دې نه دغه ډیزاین ورته انتخاب وکړئ تیار جوړ شوي ټمپلیټ پکې شته دي. همچنان د فیسبوک پوسټ لپاره زه راځم په دې باندې کلیک کوم او فیسبوک پوسټ به هغه سایز به ماته راشي. دلته مختلف هغه ډیزاینونه دي چې کوم مخکې یو چا جوړ کړي دي. زه راځم مثال په دې ډیزاین باندې کلیک کوم تیاره فری ده نو دلته به هغه ډیزاین تیار جوړ شوی ده تاسې دغه ټکس فقط چینج کوئ. زه مثال لیکم چې ulearner.com په دې ځای کې د یولرنا په اړه باندې تاسې لیکل کوئ چې یولرن هر څه چې په اړه باندې چې البته تاسې تصویر جوړوئ. زه راځم دلته لیکم چې یولرنا از آن آنلاین لرنینګ کمیونټي دا مې ورسره ولیکه. دلته تاسې کوم چینجز چې راوړلی شئ دلته تاسې ویب سایټ وغیره او کلر یې هم له دې ځای نه تاسې کولی شئ چینج کړئ. زه راځم مثال دغه کلر ورته ورکوم له دې کلر هم چینج کولی شئ تاسې. زه راځم مثال دا یو کلر ورته ورکوم چې کله تاسې خپل ډیزاین جوړ کړه فقط تاسې پبلش ټو فیسبوک هم کولی شئ یا ډاونلوډ کولی هم شئ. همدارنګه دلته مختلفه قسمه ډیزاینونه دي پکې هر یو چې تاسې خوښیږي تاسې کولی شئ له دې څخه استفاده وکړئ. لکه دغه ما انتخاب کړ تاسې فقط دغه لاندې تصویر ورته چینج کوئ تصویر له دې ځای نه اپلوډ کړئ. مثال زه دغه راوړم دلته د فیسبوک لپاره جوړول غواړم دلته له پاسه لیکل کوم او تصویر پبلش کوم یا ډاونلوډ کوم. همچنان دلته مختلفه قسمه نور ډیزاینونه دي پکې دي چې هغه تاسې کولی شئ چې استفاده کوئ. نو دا څنګه تاسې کولی شئ د یوټیوب لپاره تمنیل جوړ کړئ یا د فیسبوک لپاره پوسټ تصویر جوړ کړئ. همچنان که چېرته تاسې بلاګ لرئ ویب سایټ لرئ د هغې لپاره هم له دې ځای نه تاسې تصویرونه جوړولی شئ یا هر قسمه تصویرونه یا ډیزاینونه چې تاسې په کار وي دلته تیار جوړ شوي ډیزاینونه دي تاسې هغه باندې فقط کلیک کوئ چینجز پکې راوړئ او ځان لپاره یې ډاونلوډ کوئ. د دې ښه والی خو یو دا هم ده چې کاپي رایټ تصویرونه نه دي. که چېرته تاسې بل ځای نه یو تصویر ډاونلوډ کړئ په هغه کې چینجز راوړئ نو هغه به تاسې خپل کاپي رایټ شي. تاسې کولی شئ چې په بلاګ کې استفاده کوئ همچنان په یوټیوب تمنیل کې تاسې استفاده کولی شئ. نو هیله ده چې له ویډیو مو یو څه زده کړي وي ویډیو له نورو سره شریک کړئ. یوټیوب چینل مو نوی سبسکرایب کړئ سبسکرایب یې کړئ ویډیو لایک کړئ. اوس لپاره ښه وخت ولرئ. الله مو مل شه.